د خلیلزاد د سولې تشه ډرامه د طالبانو لخوا سمنګان کې موټر بم حملې په غبرګون کې د ملي امنیت یا NDA سخت خبرداري طالبانو ته. دا چې څه یې ویلو نو دغه ویډیو تر پایه وګورئ او مینه ټي وي چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان د ملي امنیت عمومي ریاست وایي ډیر ژر به له وسلوالو طالبانو څخه د سمنګان ولایت د پروني برید غچ واخلي. ملي امنیت نن په یوې اعلامیې کې ویلي چې افغان ځواکونه او جنگي قطعې د تیارسۍ په حالت کې دي. د دغه ریاست اعلامیه زیاتوي د افغانستان د ملي امنیت عمومي ریاست د سمنګان ولایت د ډلهییز بریدونو په ځواب کې د خپلو ځواکونو ټولې عملیاتي او جنگي قطعې تیارسۍ حالت ته راوستې دي او ډیر ژر به د طالبانو او د دوی د بهرنیو ترهګرۍ ډلې وځپل شي او له دوی څخه به د پرونیو بریدونو غچ واخیستل شي. د افغانستان د ملي امنیت عمومي ریاست ویلي چې هیڅکله به د خپلو سرتیرو قربانۍ هېرې نه کړي. د ملي امنیت ریاست اعلامیه وایي چې طالبانو په دې وروستیو کې بریدونه زیات کړي چې په وینا یې د نورو بهرنیو وسلوالو ډلو ترڅنګ په ځانګړي ډول د القاعده شبکې په مرسته یې پلان او پلي کوي. دغه ریاست وایي چې طالبان د سولې هوکړې ته ژمن دي او په وینا یې د سولې په اړه یې د افغان حکومت ښه نیت بابیزه ګڼلی دی. پرون دوشنبه د سمنګان ولایت مرکز ایبک کې د ملي امنیت عمومي ریاست پر ودانۍ د وسلوالو طالبانو په موټر بم او ډلهییز برید کې 11 تنه ووژل شول او 3 شپېته نور ټپیان شول چې د دغه برید مسؤلیت طالبانو په غاړه واخیست. بلخوا د وسلوالو طالبانو دغه برید د ولسمشرۍ ماڼۍ د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد او د ملي مصالحې عالي شورا لخوا هم غندل شوی دی. زلمي خلیلزاد ویلي چې د سمنګان برید د تاوتریخوالي کمولو په اړه د طالبانو د ژمنو خلاف عمل دی او هغه یې غندلی دی.